تیره شپه کابو 2:30 بجې د ریشتر په مقیاس 5.3 درجې زورورې زلزلې ختیځه سیمه ولړزوله. دغه زلزلې د کونړ نورګل ولسوالۍ د ودیر او شولت نومي سیمو کې ځای میشتو ته ځاني او مالي زیانونه ورړولي او د دې ولایت په یو شمېر نورو ولسوالیو کې هم د خلکو لسګونه کورونه ویجاړ کړي دي. د کونړ د اطلاعات او کلتور رئیس وایي د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې ټیمونه یې زیانمنو شوو سیمو ته لیږلي تر څو له زلزله ځپلو سره اړینې مرستې وکړي. زیات نقصان پکې د نورګل ولسوالۍ په دغه دوه کلو کې رامنځته شوی دی چې یو د ودیرو کلی دی یو د شولت کلی دی. اوسه پورې تقریبا 6 کسان چې دي دا شهیدان شوي دي او تقریبا 9 کسان چې دي زخمیان دي. دغه دوه کلي ډېر زیات زیانمن شوي د خلکو کورونه راغورځېدلي دي. خلک اوس هم د کلي نه بار دي او د زلزلې هغه ټکانونه هم وخت تر وخته احساسېږي چې بار بار د زلزلې هغه ټکانونه راځي. نو نور علاقو کې هم د کونړ چې څومره ولسوالۍ دي ځای په ځای نقصانونه شوي دي. د ولسوالو او دغه شان د ولایت د مقام هغه ټیمونه ساحې ته د کونړ ولایت چارواکي او ځایي خلک وایي په یادو سیمو کې لا هم د زلزلې کمزوره ټکانونه احساسېږي. د تېرې شپې زلزلې بیا دلته په ختیځ کې د کونړ وروسته په ننګرهار کې هم خلکو ته مالي او ځاني زیانونه اړولي دي. د دې ولایت د طبیعي پیښو سره د مبارزې ریاست که څه هم کره ارقام نه لري خو وایي چې په یاد زلزله کې لسګونه کورونه په نسبي ډول تخریب شوي دي. د ننګرهار د عامې روغتیا مسؤلین بیا وایي د ننګرهار پوهنتون د لیلیې د 40 محصلینو په ګډون 13 ټپیان د درملنې په پاره حوزوي روغتون ته ورلېږدول شوي دي. دوی زیاتوي د ورغلو ټپیانو ډیری یې له درملنې وروسته رخصت کړي او 6 تنه یې په روغتون کې بستر کړي چې له جملې د یوې مېرمنې روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ دی. د زلزلې په نتیجه کې موږ 10 کسان هیوادوال زخمي شوي چې دغه 10 کسان یې حوزوي روغتون ته راوړي او دې جملې څخه 6 کسان چې لږ وخیم وو هغوی بستر شوي دي او نور کور ته رخصت شوي دي. په دې وخیمو ناروغانو کې یو مریض ډېر زیات وخیم ده چې حالات یې ډېر نازک دي. د ننګرهار ولایت اوسیدونکي وایي په هیواد کې د وروستیو زلزلو له کبله اوښتو زیانونو ته په کتو ډېر ویرېدلي او دغه زلزله هم ډېره زوروره یادوي. چې موږ محصلین چې د زلزلې له کبله چې ډېر وډار شول هغه شول ځانونه د منزلو څخه لاندې خطا کړل ځینې زخمیان او ژوبل شوي دي. نو دا ډېره شدیده زلزله وه. وویرېدو ماشومان ټول هم ځان خطا کړل او د نورو زلزلو نه ډار شوي وو. مطلب د پکتیا ولایت او د پکتیکا ولایت زلزلې نه ډار شوي وو. ډېره شدیده زلزله وه تقریبا 2:30 بجې د شپې وې او ډېره خوفناکه وه او لرو پرتو ساحو کې خو تقریبا عند مرګ ژوبل هم خبره راغلی. لغمان کې بیا د تېرې شپې زلزلې 4 تنه ټپیان کړي او د ځایي چارواکو په خبره چې په بېلابېلو سیمو کې کابو 15 کورونه ویجاړ کړي دي. متاسفانه چې زمونږ په لغمان کې 4 کسه زخمیان شول په دغه زلزله کې او تقریبا 15 کورونه تخریب شول او موږ خپل سیاتامې ریاست ته او همدغسې د حوادثو ریاست ته دنده سپارلې ده او چې لاړ شي د کورونو سروې وکړي او مقصد زخمیانو ته او خلکو ته رسیدګي وکړي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې دلته په ختیځو ولایتونو کې زیاتو روغتونو او سیلابونو هم سلګونه کورنیو ته مالي او ځاني زیانونه ورړولي او د ګڼ شمېر خلکو کورونه یې ویجاړ کړي دي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.